کوم فين يعني دا خو بيه هات کله هات دا د اول نه د براغل د ضروره او داس ته مونږ ته پته نشته چی شو یار له خبره تاسو ته خو دومره لري ده ايده دا اوټفټ دي ولې لیدلې اوټفټ دي ډيري منځداري دي من نه دا خو برور دا چې دا غول په سړی باندې راشي سړی وای چې دا بل کس راغې دا خو چې دا راغې جو غر کوي دا سپین یې 120 پیس لږه ته بلای پیړه وسته وړه انا کدا سور په موبایل هو یت دا سپین دا سپین ډیر مزدار دا ډیر خیر پته نه چې پس سپین کې برازي کان بی اپ ډیر نه د چې راغې به وسر ګور